ملګرو په سوشل میډیا خلک وایي د دې هلک مور چې دا وایي هغه هم وفات شوه. تاسو سره مکمل معلومات هغه شیر کوو. تی مرګری هسپتال کې مونږ رابطه وکړه د هغو تر مخه د دې کومه مور چې دا د دې مور بی بی په هغې باندې هم دی فایرینګ کړی دی. پلار یې تاسو دا وخت په سکرین باندې وینئ، د دې کوم پلار چې دی هغه په حق رسېدلی دی، یعنې دا پکې وفات شوی دی. او د دې کومه مور بی بی چې دا وایي هغه زخمي ده. تی مرګری کې چې مونږ رابطه وکړه د هغو مطابق هغه وایي چې د مور یې صرف او صرف خپه لګېدلې ده. په هغه ټایم چې وایي کله راوړلی شو، نو په هغه ټایم کې هغه زخمي وه. د هغې نه پس چې کوم دی بیا اوس هم کوم اوش او ورسه کې راغلې ده. نو په سوشل میډیا خلک کوم غلط خبر چې دی هغه شریک کوي خلکو سره، او په هغې کې وایي چې آیا د دې کومه مور چې ده هغه هم وفات شوی ده، داسې قصې کوي. نو په دې کې څه حقیقت نشته. تاسو په سکرین باندې تاسو ته ښکاري هم یوسف جان هم رسېدلی دی. د دې کومه انټرویو چې ده هغه به سبا له اپلوډ کیږي. د یوسف جان کومه وینا چې ده نن د هغې کوم انټرویو چې ده هغه مکمل شوی ده، او سبا به هغه اپلوډ کیږي. نو غلط خبر چې دی هغه مه شیر کوئ. تاسو ټولو ته یو ځل بیا وایم چې په سوشل میډیا که مونږ وګورو زیات تر هغه د حقیقت نه غلط خبر چې دی هغه پرې ډېر زیات سیوا چلیږي. نو د هغې وجې نه بیا څوک په سوشل میډیا باندې یقین هم نه کوي. خلک وایي آیا دا ټول دروغ دي؟ نو دغسې هغه هم په دروغې کې هغه بیا شماري. نو د دې کوم حقیقت چې دی هغه مونږ تاسو سره شریک کړو. یوسف جان چې دی هغه رسېدلی دی، او سبا به د هغې مکمل معلومات راځي. ځکه چې څوک وایي چې آیا دې ماشوم خپل مور پلار ځکه ویشته چې ده به پبجي ګیم کاو، څوک چې وایي وایي مور او پلار به ورتل چې مونځ کوه، دې به مونځ نه کوه، په دې ویشته. مختلف قسمه خبرې چې دی هغه کیږي. نو سبا چې دی هغه مکمل معلومات چې دی به تاسو سره یوسف جان کومه ویډیو چې روانه ده په هغې کې به وي. نو دغه ویډیو وه دغه معلوماتو غلط خبر چې دی هغه خلکو سره هغه مه شیر کوئ. تاسو ته ځل بیا وایم امید لرم ویډیو چې دی به هم خوښه شوي که ویډیو خوښه شوي مخکې نور کسانو سره هم شریک کړي چې هغه هم دینه خبر شي. انشاءالله بلې ویډیو کې ملایو ګودن دپاره. کافی وادو لله فامان.